Sukasanie! Salur! Indwanie cu musulmanie! Eu normal, eu drigi la gal! Bale, bă, ce mix mă cluc de dar sara? Dire, harap, crama! Samșa! Pirsep, da, mă ne umar că drica sau ne iui să ciu după lizuala. Bă, ce us ce de nu, ucumat badal șeve de muhkama or sara ce în șeve de. Ucumat ce badal și de perianum um, duty de bea badal și. Mahki or sara sarkari mă clucu, us or sara trina tri mă cluc de dar stai până la altira. Ijela pe gazir șa? Dar o ele. Da cum zei? Ui, ta hoda pe e habara iama. نن دې سوم روجا دا نن خو ځخه روجې نه نیسم ځخه لا وړای ما روجې نه نیسی نه وړای د ډیر د دې نه څه وړې دې سره خو چې مونږ یو ډیر خوشاله یو څنګه دې خوشاله ډیر دې خوشاله یو د دې نه خوشاله ډیر زیات د کم زین ور سره مرګری شي وي د مردان نه ور سره شي وي خا دې یو پروګرام لراغلی او ټولې را باندې جالي لوټونه شیندلې خا جالي لوټونه در باندې شیندلې هو سې ځکه نه کړی راغلی ام پیر صاحب لا چې جنات او جادو توڑ کای ګورو چې هغه سره نن پدې روزه کې سورہ کسان ناغلی دي راځي موږ سره اوسئ او چرته ځي پیر صاحب لا راغلی دا ملمانی را ده الګ ډیر زیات خراب دی پیر صاحب کم ځای دی یار پیر صاحب خدا ټیم موجود نشته خو جمعه ته نفس کینی او دا ټیم تاسو به مهرباني دا الګ ډیر زیات خراب دی او دته تکلیف دی دا ټیم الاوډ نه دی کنه موږ ته مهرباني به تاسو جید به دا الګ دته تاسو ګورئ دي نه تاسو ګورئ تاسو دا ډیر زیات خراب دی کنه موږ بل پیرم راغلو دا ولا په دویمه پیرم موږ دی راوستو جی انو تاسو به مهرباني دویم ځل دی دا دویم ځل دی جی مرا اوسه اتلق نیمه او دا غره شراغلی او او جی پیر صاحب پیر صاحب چې کم دی دا کوئی کپ کنټینر کې نهسته او زه ورته مغه انفارمیشن اخلم نو به زه تاسو ته تاسو یو 15 منټه وټ وکړئ صحیح ده ټیک ته جی اوکے جی ټیک شو لا تا دی پیو لا تا دی پیو اسی خپل مسکی بیمار جی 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 بیماران خو دراو اوس او جی او جی ویډیو خو کوالټی کی جوړه کا ها جی ها جی پکې وکړه چې مطلب خلک بیماران ډیر زیات راشي کنه صحیح ده صحیح ده نو لول نه جوړ نه جوړ نه چې ګاګم زیات جوړ شي ټیک ته جی ټیک ته راولو بجی ان شاء الله ان شاء الله راولو بجی تاسو پکې خو خوري خرچ کیږي زمونږ ټیک ته جی ان شاء الله ان شاء الله راولو بجی او او جی نو دا به دغه پیر سی ابوس کم ځای راځي پیر سی سره ملای کنټینر کې نسته ورځم ها ها جی پیر سی ابو دن نرالو منگا او دا ځای خدا سے خطرناک خطرناک ځای دی او پیر صاحب دلته کې ناشته پیر صاحب باندې سلام اچو تاسو راځي ما سره دا ځای کې ډیر څه دا غري خطرناک ځای دی پیر صاحب السلام علیکم تاسو پیر صاحب دلته تاسو وعلیکم السلام دا خو بچا زمون خاندانی او سلسله دا پیریانو ها جی ها جی پیریان تاسو دلته کې باندوی جی نه جی دا 15000 کال مخ کې دا چې کم کنټینر تاسو ګوره دا 15000 کال مخ کې تاریخ لري او دا زمون خاندانی د جنات یو کور دی دا کنټینر تاسو ګوري راځي ها جی کیمرامن به تاسو ته خي دا پریان به خو جی مونږ ته سنوي کنه ها جی نه جی را دل تر ته سنوي دا کور دی او په کور کې ملمت مونږ سنوي ها جی ها جی دا زمون 15000 کال مخ کې آبادی ده دا کنټینر چې دا زمون یو بنگلا ده د کنټینر په شکل کې او دا د کوی کا په دې غر کې پرتره دلته کې مونږ راځو جی او روزه د روزه کې زیات تر مونږ دلته خپل عبادت کو مریضان سودی یو مریض دی خو تنگ تنگ نه خامن خو اصل کې رمضان کې کارم د سډیر نو کو روزه ماتي نه پس کو خو ځه چې استاد عمر سره راغلی او دغه یا مهرباني جی ورزو راځي شابه شاهد خانه شابه شاهد خانه خطکڑا او زار ورشا دامداریان خبره برکا شابه شاهد خانه شابه شاهد خانه خطکڑا او زار ورشا دامداریان خبره برکا شابه شاهد خانه تبای آکی دیکڑی هم دخل کو ایمانونا تبای آ کی دیکھڑے ہم دخل کو ایمانونا تبای آ کی دیکھڑے ہم دخل کو ایمانونا روان دوی پدو کو او پا فریب دی شاب شاہد خانہ دامدایان خبر برکا شاب شاہد خانہ شاب شاہد خانہ خطکڑا او زاڑ ورشا دامداریان خبر برکا شاب شاہد خانہ خاندانو نا اکڑل ورانا دخل کو دشمنے شوی خاندانو نا اکڑل ورانا دخل کو دشمنے شوی
مریض خو حالت مونږ جی راوستل تاسو راځي کنه هغه لا ډیر زیات خراب دي تاسو وسو ګوري ان شاء الله اوس بوشي بیغمتی اوسې دلته نسو کم خالی لاس نه لیتلې دلته چې سو کم راغلی نو د الله په فضل سره هغې ته شفا میلاو شوې ځکه زه چې دا کومې ګرنټیانې ورکوم او دعوی کوم چې زما کار په ګرنټۍ دی او ما جنات تابع کړي زه په جناتو ساختونو لیکم زما ساخت پرنټ نه چاپ شوی نه زه په جناتو لیکم دا هغه مریض دی پیر صاحب تاسو وګورئ دی ها تیر پاسو را پاسه بچی وعلیکم السلام څنګه تا مخکې راوستی وو دا پیر صاحب موږ مخکې یو پیر راوستی وو هندو کلي نه راغلي وو دلته هم راوستی وو جی راوستی وو څو پیر راغلي مخکې بس یو پیر راغلي وو څه ګزارې نه ده شوي پیر صاحب ډېر زیات ټنګ کړو دا یو پیر کار خو نه دی دا خو ګوره د جناتو سره دښمني زه ځان لاخلم ستاسو د پاره زه خو ستاسو خدمت ته ناست یم دا به درې پیرې پوره کوي دا خو د یوې پیرې کار نه دی کنه دا خو جنات دی موږ په ډېر پیرانو ګرځولي موږ هغه ټایم کې تاسو ته ویلي خو نه دا به درې پیرې تاسو یو پیره مال راوستې یو پیره دا اوس دویمه پیره ده یو پیره به بیا راولي دا خو معمولي کار نه دی دا خو د جناتو سره دښمني اخیستل دي بچه دا خو د هر عام پیر کار هم نه دی کنه دا خو زما کار دی جناتو سره دښمني لم دی خو یې راولي راځي دلته کې راځي کینه کینه دا مریض ته کدا دی دا مریض دی دته څه تکلیف وو دته پیر صاحب هغه ځړه مسله دا وسته کوم مسله ځړه پیر صاحب هغه یو سو چو دو پولیس والا دی خدا هغه پیریانو پد تنگول کې دی الله به خیر کی ها اس فکر مکو وار مخه تا کو ته اوس سي زه تر رسیدلې ته اوس ته داسې پیر زه تر اغلې چې د الله په پزل سره هر کار په ګارانټي کوم زه د جادو جناتو دم درخو نه کوم زه توړ کوم مکمل توړ کوم او ان شاء الله تعالی د دویمه پیره د یو پیره مخ کې راغلی وي دریمه پیره چې راشي به دیو پاک مینځلې په دبه نه جادوی نه به په جناتی نه به سای او کاروبار نه دغه د پارم دل تعویز کوم کار مارم دی انا پیسې خو به چې مزدوری کې بدر سری کنه دې چې خو به پیسې نه بسم الله الرحمن الرحیم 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 خیر یا الله خیر یا الله خیر سو کسان یې سالور اندوان یې کوم مسلمانان یې یو نارمل یو درې جړاګان بلې بچی مکس مخلوق دی در سره ډیر خراب کړم سمجه پیر صاحب ته مونږ مخکې درې کسان یو سې چو دو پولیس والا بچی اوس چې دی نو حکومت بدل شوی دی محکمه ورسره چینج شوې ده حکومت چې بدل شي نو د پیریانو هم ډیوټي دي بیا بدل شي تاسو غلطي کړې ده تاسو ټیم واغستو څو ورځې مخکې راغلی وي دوه میاشتې مخکې راغلی یو زیارت او بل زیارت به راځي دا مو غلطي کړې ده نو د پولیسوالو نه پکې اوس محکمه بدل شوې ده مخکې ورسره سرکاري مخلوق و اوس ورسره ترینتري مخلوق دی تاسو خپله غلطي ده جړه پکې حاضر شه د کوم ځای ویځه خدا پی خبره یم نن د سومر اوجه ده نن خو زه خو روجی نه نیسم زه خو لا وړه یم روجی نه نیسی نه وړه ای دده دنه څه غواړي د سره خو چې مونږ یو ډیر خوشاله یو څنګه دی خوشاله ډیر ته خوشاله یو دده نه خوشاله ډیر زیات پرې دی نی پرې دو چرته پرې دو سو کسان یې تاسو مو خو سلور کسان یو سلور کسان یو د خو چې درې جړه ګاندی نو درې پکې جړه ګاندی یو پکې بل مخلوق دی دا بل مخلوق د کوم ځای دی دا خو ځانله د پاکستان دی پاکستان د زرم څنګه انډیوالي جوړ شوی د څه خو زمونږ د ډیر وخت نه ده د څه کار به وکړي کنه وړي تاسو پوره خاندان یې کنه د یو ځای بل ځای نه مونږ خو پوره خاندان یو څوک څوک یې اوس د سره د څه خو اوس ګل غټۍ ده آشا بیګم د ور سره او ناز بیګم د ور سره او زه پکې وړه یم ته پکې وړه یې وړې نو دې پرې دی ښه مونږ ته خو ګل چا ختم ویلې خو مونږ هغه پکې نه راولو ساغې هم در سره راتلله هم پکې راتلله لکه پرې دی نو نه دسې کار به وکړي روجه د پازه بول به نه کوي سیزم هم خدا سړی پرې دی ځای ته نه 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 بس زوتي خو نه نه سړی به پرې دی دې روجه ده تنګول مه کوو دا لږ پرې دی ځای ته ښه نه دې روجه کې خو نه پرېږدو ا د روجې نه پس پی بیا پریدو زکه چې بیا زمونږ پروګرامونه نو بیا مونږ زو پروګرامونه له بیا مونږ هم وزګار نه دی روجې کې پریدې چې د خپل مونږ او داس کې ها نو مونږ خو سمو کاپیران خو نه یو هم خو پری خې دی ودا کې په خپل د دنیا ګوتی دی نو چې نه کین هغه مونږ زمواریو خدا مونږ او داس په تاسو نه بند کړي نه مونږ په بس زیته ها
پای سومتی پیر صاحب دادی پاسه وای ځکه لوبه خو بل مخلوق ته واولې دا دا خو شرم ول کوي پته یې سدړ دی بس پیر صاحب دا خو بل پیر یې سوچو پولیس والا او دا پیر نارمل جلاګان شو او بل پیر به کېږي بل مخلوقی پس ان شاء الله بیغم اوس پاسو مته دل ها دا کم زین ور سره مرګری شوی د مردان نه ور سره شوی د یو پروګرام لر اغلی او ټوله را ماندی جالي لوټونه شیندلیو خجالي لوټونه در باندې شیندلیو اوسې ځکه نه پریدو ها اوسې پرې دی ها دا کورواله پریشان دي بس اوسې پرې دی ها صحیح پرې دی کنه ها پریدو بیا خو بنه راځي کبي اراله بیا هم سيزما نه صحیح ده بیا ناراضو پرې دی ها اوسې شابا اوسې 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 شابا اوسې شابا شابا Uze! Uze, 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 șaba! Șaba, șaba, uze! Zoroar ca șaba! Că dar mă nu, sunt ce tau stă malumă, da, ce ză de dăghe jali firano, de dăghe amliat oala, خلاب جنگیګه مو دغه سکرین ته راوړم د دې حقیقت تاسو ته خیمه چې کله زر دی خلاف ثبوت را پیدا کوم نو په دې باندې بیا ځا چاپوم د چاپی په شکل کې زماغه پروګرامونه تاسو ګوري زنه واړم چې پروژه کې مزه دغه سي چاپی وامه شر فساد ته جوړ نشي نو ما کوشش دا کړو چې پروژه کې باز د دغه خلکو عکاسی دنیا ته راوړم څنګه چې دی فراډ دوکه باندې د ځان نه عملیات والا فیر جوړ کی او مریض خپل کسي او هغه باندې د جناتو اکټینګ وکي او ډراما وکي او هغه دنیا ته وخی چیرې دا مریض او مادم کو رضی سر الله شفا ورکړه په دې باندې فیریانو نو حقیقت دا ده چې دا ټول پراډو دوکا ده او په دې کې زیات تر کردار زمونږ دغه مایک والا رونه دا کوي چې دغه مایک والا رونه 200 روپۍ واخلي او د فیرانو سره یو ډراما جوړ کی او هغه پروګرام کې هغه سړی فیر ثابت کی مریض مریض ثابت کی حقیقت خدا یو اکټینګي دا ټول ډرامای پای کې ایډیټینګ داسې وکي چې تاسو یو منئ نو په دې معاشره کې ډېر ساده غربا عوام شته چې هغه کله هغه پروګرام وګوري نو په هر کور کې په دویم کور کې دریم کور کې څنګه مشکلات دي نو هغه هغه ځینو ته منډې وي چې پلان کېځې چې پلان کېځې کې پیر دیو یو مریض ور سره الله خو کو نو دا ټول پراړو دوکه ده د دې خلکو اصلیت زه تاسو ته خیمه فقیر لږ پنی مزاق هم موږ وکړو خو ان شاء الله ټول روزه به زه د دې خلکو عکاسي تاسو ته خیم چې کومې ویډیوګانې تاسو ګورئ د دې عملیاتو والا کوم چې ځان ته پیران وي نو دا پراړو دوکه د خلکو لمزي دا هیڅ هم نشي کولی نه جنات د چا تابع کیږي نه جنات ساختونه لیکي نه جنات په چا کې دننه کیږي او نو څنګه چې دا خلک وي په مخبرو کې ودرېږي او ما دلته چله وکړو مالته چله وکړو دا ټول پراړو دوکه ده د قرآن په هر آیات کې شفا ده بیماری راوستون کې همدا الله ذات ته شفا ورکون کې همدا الله ذات ته زما د ویډیوګانو مقصد هم دی چې د خلکو نه ډډه وکړي علم غیب الله چاله نه دی ورکړی دا پته چاته هم نه لګي چې په ما کم تکلیف دی او پتا کم تکلیف دی نه پتاویزونو دا خلک ودونه کولی شي نه پې کاروبارونه کولی شي که دې خلکو پتاویزونو ښځې کولی شي نو د مل د سرمایه‌داره سړي لور به د ده په کور کې رده ښځه وي ځکه چې دې پتاویزونو کوي ما تعالی که د پتاویزونو کاروبارونه روانولی شي نو د مل تر ټولو نه غټه کارخانه به د دې سړي وي د دې عملیات واله وي زما د پروګرامونو مقصد دا دی چې د دې خلکو نه ډډه وکړي دا پراړو دوکه ده نه په نوک کې غلق کاری نه په شیشه کې غلق کاری او ان شاء الله روزي ټوله میاشت به زه دغسې پروګرامونه راوړم دغسې او پکې زه د ځان نفیر جوړوم د دې خلکو اصلیت په تاسو ته خیم دا خلک دغسې د ځان نفیر جوړ کړي دغه مداریان او مایک والا په 300 روپۍ ایمان خرڅ کړي 100% ګناه پکې د دې مایک والا هم ده چې دا د دې خلکو سپورټ کوي د 300 روپو د پاره او دلته کې د دې عملیات والا دندې شروع شي لږه موده پس دا خلک سیکورټی ګارډ پیدا کی گاڑی پیدا کی بیا د غټو غټو خلکو سره تعلق پیدا کی بیا د دوی ټیس په ډبلې نه ماتیږي او دغه مایک والا بیا سنوم ورکی روپیوال مننه بوي جی د دې عملیاتو والو کم چې ځان ته پیران وي د دې نه ډډه وکي مې د دې ویډیوګانې شیر کوي مې لایک کوي مور ته کمنټ کوي دا مداریان دي زما سره په دغه جهاد کې شریک شي صرف مهرباني دا وکي د دې ویډیوګانې مې شیر کوي زکه ستاسو د شیر په وجه دغه شرک نورم خوریږي دا
د دې سره دغه ساده لوخ عوام دوکه کیږي د دې سره ما شهید خان شلی اجازه راکې د الله پامه شابه شاهد خان شابه شاهد خان خطکړه او زاړه ورشا دامداریان خبره برکا شابه شاهد خان شابه شاهد خان خطکړه او زاړه ورشا دامداریان خبره برکړه شابه شاهد خان تبای آکی دیکړه هم د خلکو ایمانونا تبای آکی دیکړه هم د خلکو ایمانونا تبای آکی دیکړه هم د خلکو ایمانونا روان دی په دوکو او په فریب دی شابه شاهد خانا دامدایان خبره برکا شابه شاهد خانا شابه شاهد خان خطکړه او زاړه ورشا دامداریان خبره برکا شابه شاهد خان خاندانو نایکړل ورانه د خلکو دشمنه شوي خاندانو نایکړل ورانه د خلکو دشمنه شوي خاندانو نایکړل ورانه د خلکو دشمنه شوي نن شکو نادي شبهه دي شابه شاهد خان دامداریان خبره برکړه شابه شاهد خان شابه شاهد خان خطکړه او زاړه ورشا دامداریان خبره برکړه شابه شاهد خان دا ټول کسور زما دې چې یقین ساتم پداسې دا ټول کسور زما دې چې یقین ساتم پداسې دا ټول کسور زما دې چې یقین ساتم پداسې وړاندې دا فریاد د عثماني کړه شابه شاهد خان شابه شاهد خان خطکړه او زاړه ورشا دامداریان خبره برکا شابه شاهد خان دامداریان خبره برکا شابه شاهد خان